د کرکټ درنو مینوالو ستړي مشي. کله چې د افغانستان د فرست کلاس لوبو خبره کیږي نو د بهیر محبوب نوم حتمان یادیږي. هغه څوک چې په کورنیو لوبو کې خورا ښه ځلېدلی تر ملي لوبډلې هم ورسېده. د زیمبابوې خلاف په ټیسټ لوبو کې نوم اعلان شو تر اماراتو ورسېد، خو پرته له دې چې لوبه وکړي بیرته هیواد ته راستون شو. نن راسره په خپرونه کې دی، هیله ده تر پایه یې راسره واورئ. محبوب صاحب ستړي مشئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره زیاته مننه ستاسو د شبکې کارکوونکو ته، سلامونه احترامات وړاندې کوم ستاسو شبکې د طریقې ټول هوادوالو ته، که په وطن کې دي او که مسافر دي، ټول ته سلامونه احترامات ورکوم. ډیره مننه، خیر وس. تاسو ستړي مشئ. تاسو په فرست کلاس کې ډیر زیاتې منډې کړي، تر ټیسټ لوبې هم ورسېدی. د افغانستان ملي لوبډلې په ټیسټ سکواډ کې اعلان شوی، هلته مو لوبې ونه کړې او بیرته راستان شوې. څومره تاثیر لري د یو لوبغاړي په ځان باور باندې چې کله ځي او بیرته پرته له دې شوې ولوبېږي راستنې؟ زه بس دا دومره وایم چې دغه دی کرکټ دویم نیم صبر دی، او څومره چې صبر او سیله ولري نو زما په نظر باندې بیا هماغونه ته تانه ښه لوبغاړی جوړېږي. زما چې کومه فرست کلاس کې لوبې کړې دي، که فرست کلاس نه علاوه مال اسټیل لوبې کړې دي، چې زاره لوبه کومه، زما صرف کوشش ده چې زه پرفارم وکړم خالي، ځکه چې پرفارم کول دا د لوبغاړي لپاره ډېر ضرور دی. دې باندې په ځان باندې اعتماد پیدا کیږي، مخکېم ته تللی شي، ښه کرکټ هم کولی شي، خو که چانس یا موقع په لاس درځي باید هغې نه صرف ګټه واخلو. نو زه الحمدلله ناامیده شوی نه یم. زه غواړم چې نور هم پاتې شم ټیم سره، چې څومره پاتې شم زما لپاره پکې ګټه ده، خو چې کله انشاءالله موقع راځي چانس راځي زه به ترې انشاءالله ګټه اخلم. بیا دلته چې کیم ته انتخاب شوی، تاسو په هغو پنځلسو کسانو کې نه وئ چې یو ټیسټ مو ورکړو، او تاسو په تیرو شپږو میاشتو کې دا ټیسټ پاس کړی و؟ هو بالکل، موږ چې کله د ټیسټ سیالۍ زیمبابوې په خلاف ټیسټ سیالۍ دپاره موږ کله آمادګي نیوله، نو لومړی موږ د فټنس ټیسټ امتحان ورکړو چې دا هر څه پکې شامل وو. د یو نه علاوه نور داسې ډېر د فټنس امتحانونه چې هغه موږ ورکړل، نو هغه ټول ناول موږ کامیاب شو. بیا د هغه نه بعد موږ کیمپونو ته راغلو. دلته په کیمپ کې ځان څنګه احساسوي؟ تا سره کشران لوبغاړي هم شته، تا سره پخواني او تجربه کار لوبغاړي هم شته، څنګه ځان احساسوي؟ زه خو الحمدلله ډېر زیات مثبت ځان احساسوم. زه په ځان باندې ډېر زیات اعتماد لرم. غواړم چې د څنګه چې د ټیم تقاضا وي هماغسې لوبه وکړمه. افغانستان کرکټ بورډ لخوا نه دلته کوم کوم چې په لاره اچول شوی دی، په کابل کې چې را روان سیالیو دپاره آمادګي ونیول شي، په دې کې نو تر اوسه پورې الحمدلله ډېر ځان مثبت احساسوم او کوشش کوم چې یو ښه لوبې وکړم. کابل کې جوړ شوی کیمپ د پاکستان سره د لوبو چمتووالي لپاره جوړ شوی، تمه لري چې تاسو به هغې سکواډ کې ځای پیدا کړئ؟ سکواډ کې راتلل نه راتلل دا د کرکټ یو حصه ده، خو زه کوشش کوم چې ځان مثبت ثابت کړم، خو لوبې ترسره کړم، د ځان د هغې لایق لیاقت هغه ځان کې پیدا کړم چې د پاکستان په خلاف باید زه ولوبېږم. که ما کې لیاقت خو انشاءالله زه به راشم، که ما کې لیاقت نه زه به کوشش کوم چې ځان هماغسې جوړ کړم، بیا هماغسې انټرنیشنل لوبې ته زه وړاندې شم. د داسې کیمپونو اغیزه په ځوانو لوبغاړو څنګه ده؟ مثبت اغیزه لري، تاثیر پرې لري، نه لري؟ زه به مثال وړاندې کړم، لکه څنګه چې موټر بغیر ډرایور نه ځي، نو همدغسې ځوانان لوبغاړي بغیر د ښه کوچز نه، که د بالینګ وي او که د فیلډنګ وي او که د بیټنګ وي، چې بغیر د هغې نه ځوانان هېڅکله مخکې نه شي تللی، ځکه ځوانانو کې ښه انرژي ډېره وي، طاقت پکې ډېر وي، جذباتیان وي، خو د دې صرف یو کنټرول پکار دی چې ته په هغه مستقیم خط باندې روان کړي، نو هغه به په یو ښه آینده او ښه لاسته راوړنه کوي شي. زه به صرف دومره وایم چې د دغسې کیمپونو دپاره خوش ډېر مثبت رول په ځوانانو باندې لوبوي، ځکه لکه موږ چې اوس ګورو زموږ سره الحمدلله داسې کوچز دي چې ښه د بیډنګ په ساحه کې موږ ته ډېر څه زده کوو، تینا نور به هم زده کوو تینا او لګیا استو. د دې نه علاوه د بالنګ کوچز هم شته دی چې بالران لګیا دي، نوې نوې طریقې، نوې نوې په سپیډ باندې مطلب دوی کار کیږي، نور داسې پوهاوی کې دوی ته ورکول کیږي، او همداسې د فیلډنګ په تجربه باندې فیلډنګ په باره کې هم ډېر زیات کار کیږي، ځکه دا د کرکټ حصے دي، او په دې باندې چې پته په ځوان ته یو لار وخې، یو مستقیمه لار ورته وخې، او یو ښه ټیکنیک ورته وخې، مطلب یو ښه لوبه طریقې چل ورته وخې، نو زه انشاءالله امیدوار مې چې روان لس کاله پنځه لس کاله موږ به داسې یو لوبډله ولرو، داسې لوبغاړي به ولرو چې انشاءالله ډېر خوشحاله مې وطن ته بیا راوړي. تا خو ویلي چې کوچز دي موږ سره، نیوکه دا کیږي چې دلته اکثریت لوبغاړي هماغه خپله لوبه کوي، داسې څوک ورسره نشته چې هغو ته یو
بغیر د دې کمپونو نه لار ور وخی کوم ځکه چې اشتباهګانی وي هغه ور اصلاح کی دانی وکه موجوده ده تاسو یې معنی مشکلات په هر ځای کې وي چې په هر فیلډ کې مشکلات شته دي خو زه به دا وایم د تاسو سوال د جواب مطابق باندې چې کوم چې دلته پروفیشنل لوبغاړي دي کوم چې د افغانستان کرکټ بورډ سره رجستر لوبغاړي دي دا ټول ورځ په ورځ لګید مهنت خپل ډیری دغه داسمو خپل سترګو لیدلې حال دي کزه مثال ځان درته مثال کې درکم کزه ورځ خواري او مهنتونه کوم نظم په ځای شاته نور ملګری شته دي هغه ډیر خواري کې کده شزما زما زغې منونی سي ولې ځغې خواري ډیره کوي نو کوم چې دا رجستر لوبغاړي دي مطلب کانټراکټ پلیران دي او بیا خو زمونږ لوبغاړي خو دغه نام خو د معلومات کې چې په دروستي کې څومره خل وځلې د ټوله اوس دغه په لیګونی کې نام خو د ټوله لوبيږي مهم مهم لوبيږي کې ټوله لوبغاړي لوبيږي نو دا ټول ډیر د خواري کې مهنت کې د مهنت د خواري نتیجه ده کوتي ونی کې نو ستاسو یې استاغه د پد کېږي نو دا دغه سی لوب ده د بالینګ له طرف افغان لوبډاله تر ډیره پیاوړی ده په خای فاست بالینګ ډیر کوي او اوس په سپین بالینګ کې بي ساري ده تو په هنه نسبتا کمزورې ده خو فیلډینګ څومره رول لري بیټینګ کول او بالینګ کول دا د یو لوبغاړي په واک کې نه هر وخت کې دې شي ته یو خبالو شي ته اوټ شي بالینګ ته کې مطلب ستا پاغه ورځ باندې رده مون لګيږي لاندې ونه لګيږي مطلب یو مشکل درته پیدا شي خو فیلډینګ د سیو کار دی چې هغه زموږ د لوبغاړو په دغه کې دی په واک کې دی ته باید کوشش وکړې تر دې پورې چې ته د سیو فیلډینګ تر سره کې چې څنګه د ټیم ضرورت وي ورته اوس که خدای نه خواسته چې یو خبرسمن فیلډینګ نشي تر سره کولای نو په ټیم کې د زیم ډیر سخت وي ځکه چې ته د یو ملک نمائندګي کې یا د یو زون نمائندګي کې نو ته کوشش دا کې چې ته بیټسمن سره به فیلډر وي دا مهم نه ده چې ته بیټسمن خبرسمن خو فیلډر دی خنه نه بیټسمن هم خبرسمن بیټسمن نه لوبته به فیلډر مې د دې نه علاوه که بالر دی او که بیبل خصوصا راونډر دی نو مهم چې دی تر ټولو مهم چې ډیر زیات مهم دی هغه فیلډینګ دی ځکه کته خدای نه خواسته یو کیچ ډراپ دی مقابل ټیم او هغه تابانه به د سیو بیټینګ تر سره کوي چې بیا بیرته تستاد میچ کې راتلل او کم بیک او ډېر سختي نو په دې خاطر باندې اکثره کوچ زموږ دا خبره کوي مونږ ته چې تاسو کوشش وکړئ چې خیر که بیټینګ کیږي نه کیږي هغه بیل مسله ده خو فیلډ خو زموږ اساس لاس کې دي چې باید فیلډینګ داس فیلډینګ تر سره کو چې د لوبې کې خون پیدا شي او پوه شو چې مطلب مونږ داسې لوبغاړي چې هر ورته مونږ شته دي د کرک لیډ مینوالو ته د څه پیغام دی کرک لیډ داس یو ویب سایټ دی چې ټول پوخخ پدې کوي چې ځوان لوبغاړي را مخ ته کی هغه لوبغاړي چې د هیواد راتلونکي د پیغام دی مینوالو ته څه دی زما پیغام دا دی چې لومړی سره خو تاسو ډېر زیاته مننه چې تل مدام د کرکټ مینوال لپاره د وطن رښتینی اتلان هغه ته ور په مخه کړی دغه خبرې تاسو هیوادوال ته رسولي دي زما پیغام دا دی چې خپل کې یو بل سره ډیر مینه محبت باید وکړو او د وطن حالت موږ تاسو ټول ته معلوم دي نو زه به د ژوند ان شاء الله پاک دلته سول امن راولي نور چې خپل کې یو بل ته ډیر متقابل احترام ولرو او یو د بل نظریات او خبرو ته ډیر رحمت ورکو بهر محبوب لته سي ډیر مننه خوشاله اوسئ تاسو هم ډیر مننه